یو سو بیتونه دی خدای دی وکړي چې د خوخی باغس مشي وای اخر به هم په دې گریوان کې ورته دار پریوزی اخر به هم په دې گریوان کې ورته دار پریوزی لکه د زهر په کندول کې چې خامار پریوزی او د وخت قاضی بلنګور لدی ټاټو به باسي خیبر به بیل شي پاټک به کنده تار پریوزی وای وای اخر به هم په دې گریوان کې ورته دار پریوزی لکه د زهر په کندول کې چې خامار پریوزی او د وخت قاضی بلنګور لدی ټاټو به باسي خیبر به بیل شي پاټک به کنده تار پریوزی بل دی وای د اسیا په زړه بخنه غواړم د اسیا په زړه رنگ پوری کړ په ملنګ یار خوې کلنګ پوری کړ او رنزور کابل دی په گردونو پټ دی خو بیا یې هم په رقیب ننګ پوری کړ او سحر به خود په زنجیرونو تړی چې پښتنو پرتنو لنګ پوری کړ وای وخت به د تورو او د سپینو قضاوت وکړي وخت به د تورو او د سپینو قضاوت وکړي هم به بادشاه هم به فقیر پرې قناعت وکړي چې رقیبان نور د جانان په کوڅه نه پرېږدي داسې روبار مو د په کلي حکومت وکړي بس انتظار د څو ظلمو کړو ربه چې دوباره تر ډیلي پورې حکومت وکړي ورونو نظم دی چې ما د افغانستان د هلمند ولایت د مرجی ولسوالۍ مظلوم او بې کسه ولس ته ډالۍ دی وای دا چې راغلي دوی زمونږ نه بل وار غواړي او هغه هم سر دي دا هم سر دي بل گزار غواړي دا چې راغلي دوی زمونږ نه بل وار غواړي او هغه هم سر دي دا هم سر دي بل گزار غواړي او زمونږ د کورې دوزخ جوړ کړي سمې د ظلم پای تخت جوړ کړي د هر یو خلکو کې د وطن نه دوی انکار غواړي او ډالر شندي خو زمونږ خاوره سرنګار غواړي پس غره وی راکټ پیکا لانچر ګرځوي دا خلا پریک د چې د پاسا علی کفتر ګرځوي یو سو په واز مخ کی روسته تر رنجر ګرځوي خپل تم بم زما سر ته خص سپیشل ساتلې او زما شپین کې چرادار پوډی ډیار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاور سرنګار غواړي او دوی چې په مونږ باندې پروند د تور خم لار بندوا خپل پس غره وی راکټ پیکا لانچر ګرځوي دا خلا پریک د چې د پاسا علی کفتر ګرځوي یو سو په واز مخ کی روسته تر رنجر ګرځوي او خپل تم بم زما سر ته خص سپیشل ساتلې زما شپون کینه چرادار بډی ډیار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاور سرنګار غواړي او دوی چې په مونږ باندې پروند د تور خم لار بندو او باندې جوړه و زموږ د پاره لار جوړوي د ماهی پر پلوړو لړو غو کې سلټوي بیل یاقوتو زمرتو ببل سلټوي کنا اوس دلته هم مرو یک متیار غواړي ډالر شندي خو زمو خاور سرنګار غواړي او د دلیل نه د برشنیب قبرونه اوس پړې ته پوس تر یو کړي د دلیل نه د برشنیب قبرونه اوس پړې ته پوس تر یو کړي لګي په سر دا غو نه وګوري افسوس په وکړي دلته غیار ته چې بنگ ورکی هم نه درومي د غبیباو نه تیاری او تومبم ورکی هم نه درومي بش خو دلاړو با ما به تو بګار غواړي دالر صدیق زمو خاور سرنګار غواړي وای دا کوزنی او برنی خپل کی تر زامن دي دا کوزنی او برنی خپل کی تر زامن دي مونږی تر برونه او د سری دنی کی زامن دي هڅه په خلو وای چې یار دی ما ټول مکتبونه مدرسې او پلونه دی ورانوي هر یو افغان مو د یو بل نه دوی په دار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاور سرنګار غواړي وای د غبازان د لوګي مری خو چونګ خان نه خوري د غبازان د لوګي مری خو چونګ خان نه خوري تومن کلداري د ایران او پاکستان نه خوري دا د نمرود او د فرعون زامن به تختی ضرور بغیر لبوشه او بل څوک په سر بوټان نه خوري وای د غبازان د لوګي مری خو چونګ خان نه خوري تومن کلداري د ایران او پاکستان نه خوري دا د نمرود او د فرعون زامن به تختی ضرور بغیر لبوشه او بل څوک په سر بوټان نه خوري
د دوی هډوکو بخار کړی یو ځل بیا عمر مختار غواړي او ډانل شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي. او پرون دې ویل چې دا واړه بمونه کار نه کوي، پرون دې ویل چې دا واړه بمونه کار نه کوي، جنگي ناکام دی، سم بمبار نه کوي، دلته نیپال بمونه راوړي او محشر جوړ کړي، سم د لیوانو ټپوسانو بوخر جوړ کړي. نن شو کاندید صدراشي چوکۍ خون کار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي. او وای دا لیونی چې په ځان کړي دومره په بل نه کړي، او چې څومره ډېر شي دا کابل به رانه خپل نه کړي. دا لیونی چې په ځان کړي دومره په بل نه کړي، چې څومره ډېر شي دا کابل به رانه خپل نه کړي. چې اوس دلته او بریتونه د ایران غوړوي، لا یې په قبر سره ګلونه سره روسان غوړوي. هغه چې راشي د نیمغوږ یار مزار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي. وای دا ځینې مشران هم سم د دار قابل دي، دا ځینې مشران هم سم د دار قابل دي، دغه خانان او ملکان د موچ دار قابل دي. تاسو لیکلي ورشي ګاونډیانو ګوري چې ازادي مو په یو ورځ به جرمنیانو ګوري. یو پوهنتون یې رانه خرڅ کړي، اوس د بل هم خریدار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي. وای ما ویل ما تا ویل ما انتخابات ګټلي، ما ویل ما تا ویل ما انتخابات ګټلي، ما او تا پرېږده اوباما انتخابات ګټلي. ته یو ځل ورشه دا خیبر او پېښور وګوره، هغه شلېدلي ګریوانونه مهاجر وګوره. هر مهاجر دې په زندان کې مرګ په جار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي. د دې ځای خلک افغانان دي، ګوډاګیان نه مني. د دې ځای خلک افغانان دي، ګوډاګیان نه مني. دغه زاړه خدای شرمولي مرتدان نه مني. مونږ پوهېږو چې دا خلک انتظار کړي ورته، دغه بېبریته او بریتور کمونستان نه مني. سهر که غواړي دا مې واوري، هغه یار غواړي او ډالر شندي خو زموږ خاوره سرنګار غواړي.